دورک د اسکاوټس کمانډنټ په مشرۍ کې په کلایا کې لوی جرګه ترسره شو. په دې جرګه کې د سیمې قومي مشرانو د بیلابیلو محکمو مسؤلینو په کې ګډون کړی. کمانډنټ دورک د اسکاوټس د ټولو محکمو نمائندګانو ته لارښوونه وکړه چې د سیمې ستونزو د هواري لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. د پاکستان پوځ او د فرنټیر کور نارت لخوا د خیبر پختونخوا په لرې پرتو سیمو کې خلکو ته د اسانتیاو برابرولو لپاره ګامونه پورته کړل شوي دي. په دې لړ کې د خیبر پختونخوا حکومت په مرسته د بنیر په وادي لم سیمه کې درې هایډرو الیکټریک ټربایننونه نصب کړل شوي دي. د پاک پوځ د نگرانۍ لاندې سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کونسل د جنوبي وزیرستان په زرمیلان سیمه کې په لنډه موده کې 500 جریبه کرنیز ځمکه د کرنې لپاره مناسبه کړې ده. د خیبر پختونخوا پولیسو د ښځو، اقلیتي ټولنو، نرښځیانو او خاصو کسانو د فوري مرستې لپاره یو موبایل ایپ ای ایچ ایم معرفي کړی.